جسٹس نعیم اختر افغان سپریم کورٹ آف پاکستان د جج په حیث حلف پورته کړی دی. چیف جسٹس قاضی فائز عیسی د جسٹس نعیم اختر افغان نه حلف اخیستی دی. حلف برداری دستوره سپریم کورٹ اسلام آباد کې منعقد شوې وه. جسٹس نعیم اختر حلف پورته کولو وروسته په سپریم کورٹ کې د ججانو شمیره 14 ته رسیدلې ده.